طول ملګرو ته خاص ته چې پورا مشاعره ته پورا منتری کې سره کینی وی پختون بنیم کم استا په سر پختو نکړه پختون بنیم کم استا په سر پختو نکړه او مونږ هم مانځه ته امنیتونه په پختو کې تړو او مونږ پښتانه دومره نامرد نه یو مونږ پښتانه دومره نامرد نه یو مونږ د یوې ورځې ماشومان په رسو کې تړو ارسلان ساو ته خاص کوم جراشي او خپل کلام وړاندې کړ ارسلان ساو خو یو څو شیرونه د خپل وایم چې دا چور په کې بلیږي په لړزان دا دا چور په کې بلیږي په لړزان دا د خبره بد نصیبه دا افغان دا غریب سر تلیک کې هو ملک آزاد شو غریب سر تلیک کې هو ملک آزاد شو د سپیت شمنډ سویا د تور خان دا او نا آزاد یم نا آباد یم پختون کاما نا آزاد یم نا آباد یم پختون کاما د ژوندون هر غړی مې د زندان دا او دادم وحشت ته وګوره ساهونن دادم وحشت ته وګوره ساهونن نامه یې پزان د توربان دا یو څو شیرونه نور دي د انقلاب او د شعور رنگ دی دغه چې ویني ویني سور رنگ دی د انقلاب او د شعور رنگ دی دغه چې ویني ویني سور رنگ دی اسلام آباد کې چې زریږي آشنا دا د دهقان او د مزدور رنگ دی اسلام آباد کې چې زریږي آشنا دا د دهقان او د مزدور رنگ دی دا ترالې شونډې ځړبخلې سیرا دا ترالې شونډې ځړبخلې سیرا د دې وطن دی او مجبور رنگ دی او شیرونه پکې رانویر شو چې ساهو یاری زکه پاللې نشي ستا په یارې کې د غرور رنگ دی نظم د توې مده شباب سیب نظم دی چې پرده ورته ویلی شي جلال دې هم جمال پرده ورته ویلی شي جلال دې هم جمال بادشاہ د حجابونو کې لګې شو ورته شال پړو دې ډاګیوال دونیم غزه سور دې دونیم غزه سور دې دونیم ور سره نور دې پینځه غزه کور دې د سر نه درګټو وی جنان په کې سنبال پړو نړا گیوال ګلونه پینځه دي د وینو په شان تر دي پسپین میدان خوار دي جنبک لا غزلې جنبک لا غزلې جنبک لا جنبک لا دستور په ځلېږي بل مشال پړونی ډاګیوال یودور او چسپین وو یودور او چسپین وو حالات چې بسنګین وو په وینو برنګین وو بیرم د آزادۍ شو علامت ته استقلال پړونی ډاګیوال بدل پکې رواج شو بدل پکې رواج شو د تور پړونی رواج شو د جنو د سرتاج شو په شان لکه خاروبې کولو پکې چال پړونی ډاګیوال پړونی د سیالې دی پړونی د سیالې دې په سر د ملالې دې ناموس د ثوابې دې حاصل دې ورته په هر په نړۍ کې به مثال پړونی ډاګیوال چې حج لذي عمرې لا چې حج لذي عمرې لا حاده له لاس نیولا جرس دې کاپلې لا لورایا په جندې شي دغه نخه د کمال پړونی ډاګیوال په کلي کې صحرا کې وکلی کی صحرا کی بطول پختونخوا کی مقام لری خلا کی سرگلی ورتوائی پر سرگلی ورتوائی پر ازن کے رزڑوال پڑو نڈا گیوال برکا کلو پٹا دا برکا کلو پٹا دا سادر دے کا جامع دا حیا دا چی پرد دا یو چھل دے چی نامے دا ملگرو دا لوزال پڑو نڈا گیوال پڑو ننگ او نام دے پړونی ننګ او نام دے پښتو دے یخم اسلام دے کلتور دے پښتون کام دے عمری صدا بهار دے چرچن لری سوال پړونی ډا دیوال هنر دے جمعهان ہو هنر دے جمعهان ہو ڈاگے کے مکان ہو بسدر میں خربان ہو دیوی چ پښتنی نشی سرتور په هر حال پړونی ډا دیوال او اخیره باندې جوګونی ز شباب تا وګونی سه شباب ته پام وګړه دې نکاب ته ټاپل اړه پنجاب ته لیلپور کې وس رغې کې مشینونو کې بخیال پړون نه لګیوال وی خپل خوشک ہے خپل خوشک ہے چې پردی ہے هم صفت خپل خوشک ہے چې پردی ہے هم صفت کی مونږ داسي مشران لرو ملګرو او چار صدا په پښتنو د ډیر ګران چار صدا پختنو د ډیر ګرانا
پکی کور دا باچا خان لرو ملگرو ورپسی بل شیر دے ویچ پخپلو وینو سرائے دا جاندکڑا چی پخپلو وینو سرائے دا جاندکڑا دا بابڑی شیدان لرو ملگرو او دی میا ابتخار سیب دا ڈالے دا وی دا دی میا سیب حوصلی تم سلام دا دا دی میا سیب حوصلی تم سلام دے مونگ دا رنگ غازیان لرو ملگرو او ای کارنامی بے دی چان پٹی نوی کارنامی بے دی چان پٹی نوی پا مردان کی حیدر خان لرو ملگرو نو معراج وای دشماری نمی بہر دی معراج وای دشماری نمی بہر دی مونگ بیش میرا اتلان لرو ملگرو ترنم کی وتا یو وڑو کے ونت نظم ہوئے ماں لوی غم خوار د پختنو وی غم خواران در تلون گیشا اے بابا پخر افغانا ہر افغان در تلو گیشا لوی غم خوار د پختنو وی غم خواران در تلو گیشا اے بابا پخر افغانا ہر افغان در تلو گیشا تاخ پل پن خوری ایری کلو دی بی وسا پختنو لا جیل خانو کی بندی وان سوی شرنگ دی ورک زولنو لا اے عظیم سی پسالارا سالارا اندر تلو گیشا اے بابا پخر افغانا ہر افغان در تلو گیشا ستاد جون ہر کی سکی خود امن پل سفدا پٹن دا لہی چانا دا پدرس جہان کاردا او سادگی دی بادشاہ ایشوا سادگی دی بادشاہ ایشوا تول شاہان در تالو گیشا اے بابا پخر افغانا ہر افغان در تالو گیشا دا معراج پاک شیرنا وی خویت لود زڑنا نکت زوید پختنی بیا پختو کا پختنا دا دیسری جنڈی پاس بانشا بیا میزان در تلو گیشا اے بابا پخر افغانا ہر افغان در تلو گیشا